زړه زړه کې کیږي یار، ډیره آسان دا عبادت دی. واه واه، خپل وس محترم کا هر انسان دا عبادت دی. زړه زړه کې کیږي یار، ډیر آسان دا عبادت دی. او په وچو شونډو یو بل ته اوبه وګورو، په وچو شونډو یو بل ته اوبه اوبه ورګورو، روژه ده او زما او د جانان دا عبادت دی. یو بل ته اوبه اوبه ورګورو، روژه ده او زما او د جانان دا عبادت دی. او کافره د خالق مینه کې کلکه غاړه راکړه. کافره کافره د خالق مینه کې کلکه غاړه راکړه، ثواب مې خوښ دی یم مسلمان دا عبادت دی. هغې سره منګی له کوهي راوړه، دا نرتوب دی. هغې سره جاو کا نند دالان دا عبادت. ممتازه چې قاضی په زړه نیولی وي ته ورشي، ممتازه چې قاضی په زړه نیولی وي ته ورشي، شروع کې ورته شعر د غنی خان. افغان صاحب چې ستا خوار راته نو کاغذونه یې راوړي دي، داسې محفل خوند وکړه که نه، چې موږ ډېرو پروګرامونه کړي خو داسې نه دی لګېدلی. لکه نن ممتاز صاحب هم موټ کې ډېر ښه برابر روژه تېره کړې ده، وطن ده دا د روژې کتابونو نه کشید وغه سلو د سلو کتابونو نه کشیدو هغه خو د تورو خارا ستر کې شهید و هغه خو ډیر خو وا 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 د سلو کتابونو نه کشیدو هغه خو د تورو خارا ستر کې شهید و هغه خو وا او زما د خوبولو سترګو سم ډیرو خلاف ډیر ښه شعر دی زما د خوبولو سترګو سم ډیرو خلاف زما د تکو سرو سترګو مرید و هغه خو ډیر ښه زما د تکو سرو سترګو مرید و هغه خو ډیر ښه او نه مروړه بیخي د تعبیرونو زوړ کتاب دا بل ډیر ښه شعر دی نه مروړه بیخي د تعبیرونو زوړ کتاب خدای ومنه سړیا ډیر جدید و هغه خو او اوس نه لرم هیڅ هم د خرڅ شوي ژوند ثبوت ورک شوی دی راکړی وخت رسیدو ډیر ښه ورک شوی دی راکړی وخت رسیدو هغه خو او نازکا لممتاز چې وړلې په ماښام څه ډېر زیات زورور و ډېر شدید و ډېر ښه